دا قیامت دا ورځی یو پهلونه دی دا مو چې ماران دی او لړمانه سخت ورځ دا او د تکلیف ورځ دا او د پریشانی ورځ دا دا خو ته یو جهت بیانې دا ته قیامت یو اړخ بیانې د قیامت ورځ به یو نور براخکار شي دا ولې نه وایې د قیامت ورځ به یو نور براخکار شي د قیامت ورځ به یو چمک براخکار شي د قیامت ورځ به یو برېښنا براخکار شي اپرات براخکار شي ته چې نظر واچې یو نورانی انسان برا رواني ته چې نظر واچې ربا دا سوک دی ته چې وګوري دا به د زاخیلو باچا سیبرا رواني رڼا به نورم سیوا شي ربا دا سوک را روان دی شیخ عبدالغنی صاحب برا روان وي رڼا به نورم سیوا شي ته چې نظر واچې ربا دا سوک را روان دی ستا د نظر ته مخامخ وګوره سوک را روان دی مخبور الله باباجی برا روان وي رڼا نورم سیوا شو سوک را روان دی زینت المحدثین شیخ محمد ادریس صاحب را روان دی رڼا به نورم سیوا شي ته چې نظر واچې ربا سوک را روان دی دیر باباجی را روان دی رڼا به نورم سیوا شي استاد العلماء استاد المجاهدین ډاکټر شیر علی شاه المدنی رحمت الله علیه برا روان وي رڼا به نورم سیوا شي ته چې نظر واچې ربا سوک را روان دی مولانا عبدالحق رحمت الله علیه برا روان وي رڼا به نورم سیوا شي ربا سوک را روان دی ته چې نظر واچې حکیم الامت شاه اشرف علی تانوی رحمت الله علیه برا روان وي رڼا به نورم سیوا شي حافظ الحدیث انور شاه کشمیری رحمت الله علیه برا روان وي رڼا به نورم سیوا شي سوک را روان دی مفتی هند مفتی کفایت الله دهلوی رحمت الله علیه برا روان وي وجدان وایم رڼا به نورم سیوا شي بانی تبلیغ جماعت مولانا الیاس خان دهلوی رحمت الله علیه برا روان وي شیخ رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ برا روانوی شیخ العربی والعجم حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ برا روانوی رنابا نورم سیواشی تچے نظر واچیں ربا سوک را روان دی شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ برا روانوی رنابا نورم سیواشی تچے نظر واچیں رب دا قیامت پورس دا سخت دورن سوک را روان دی تچے اگوریں دا تچے اگوریں نمونہ اسلام محقق اور مدقق محقق و مدقق اغا عظیم سفود قاسم نانوتوی سلطان المحققین والمدققین قاسم العلوم والخیرات منبع پیوز برکات صاحب آب حیات مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ برا روان وی توجہ رنا ختم ندا اغین بعد مولانا محمد امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ روان دی نظر وچرہ بسوک دی مجموعہ اسانید الاسلام الشیخ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لبرا روان دی اغین بعدو گورا مرکز اسانید الاسلام الشیخ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ برا روان دی رنا با نورم سیواشی رب سوک را روان دی تچے نظر واچے رب سوک دی آئیمہ برا روان دی سوک را روان دی امام بخاری برا روان دی امام مسلم برا روان دی صحائے ستو آئیمہ برا روان دی امام احمد برا روان دی توجہ نظر واچو سوک را روان دی امام مالک برا روان دی امام شافعی برا روان دی نور برا کارشی اگو رسوک دی امام آزم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ برا روان دی رنا ختم ندا سوما شمانو ختم دی اتو ما شمانو دا ختم موضوع پاتی دا آغین بعد برانا اللہ ما ابراہیم نخعی رحمت اللہ علیہ برا روانوی تب تابعین اور تابعین برا روانی چے نظر واچے 144,000 زمادہ پیغمبر حبیدار تابیدار جانیسار وفادار 144,000 صحابہ کرام برا روانی آغین بعد بچے دن نو گوری آغی کے دن 313 بدری مجاہدیم برا روانوی آغی کے دن رنا بخکارشی اولو العظم اشار رام بشرام لس صحابہ برا روانوی آگے کے دن نبا نور نور کار آگا نور تا چھو گوری دا پیغمبر سلور یاران ابو بکر عمر عثمان حیدر برا روانوی رنا با نورم سیواشی ابزل البشر بعد الانبیاء سیدنا ابو بکر صدیق برا روانوی رنا با نور سیواشی رب سوک دی دا نور دا چمک دا چا دی آدم علیہ السلام شیس علیہ السلام ادریس علیہ السلام نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام یوشا علیہ السلام دانیال علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام آخر کی نور براہ کارشی تچے نظر واچے تجلی دا صدا دا نور دا صدی تچے نظر واچے
امام الانبیاء خاتم الانبیاء محمد الرسول الله بر روان صلی الله علیه وسلم رنا ختم نه ده د اتو ما شومان د قران د ختم موضوع پاته توجه توجه هغه نه بعد بس اپراد را پاسی اجی صاحب یو ډل بر را پاسی یو گروه بر را پاسی یو جماعت بر را پاسی یو پارٹی بر را پاسی یو تنظیم بر را پاسی اپراد بر را پاسی لخکر بر را پاسی خلق بر را پاسی ته چه نظر واچه دا سوک روان دی ته چه وګوره دا به سوک وین دا به سوک ابو بکر صدیق بنی عمر فاروق بنی صحابہ بنی تابعین بنی تبع تابعین بنی ائمہ بنی اولیاء بنی اتقیا بنی اکابر علماء دیوبند بنی حافظ صاحب قاری صاحب مولانا صاحب شیخ صاحب مفتی صاحب پیر صاحب بن نہ بھائی نہ بھائی استاد مسجد قاری صاحب بنی دا مولانا صاحب بنی دا شیخ صاحب بنی دا پیر صاحب بنی رب سوک روان دی نو دا سوک روان دی ته چه نظر واچے دا با اغا خلق را روانی چاچی پا دنیا کی خپلو بچو بانی قرآن پا ناظرہ باندی ویلی میرے نبی نے فرمایا اول بسا اول بسا اول بسا دے ماشمان قرآن ختم کو اول بسا والداؤں تا جن یوم القیامہ دا دے ماشمان اتو ماشمان مور پلار تبا اللہ دا سے تاج پسر کی دا غتاج رنا با دا نور دا رنا نزیاتی دلتا علماء دا ماشومانو دستر بندی کی التبا اللہ تعالی دستر